ستا د رحم د باران ګټې ته ناست یم ژوند ورتېږي د ارمان ګټې ته ناست یم ښه په تبه مې سره زر له خاورو زار کړل ښه په تبه مې سره زر له خاورو زار کړل اوس په ګټه د تاوان ګټې ته ناست یم او سور پیزوان مې د کږو ګوتو نه لوېږي سور پیزوان مې د کږو ګوتو نه لوېږي زړه مې پروت دی په سندان ګټې ته ناست یم او یار مننه یار د زول پولونه رو په رو راسپړي یار د زول پولونه رو په رو راسپړي زه په هوش کې یم حیران ګټې ته ناست یم او د لمدې زلفې د ما باندې خورې کا دا لمدې زلفې د ما باندې خورې کا زه د خواته یم قربان ګټې ته ناست یم دا لمدې زلفې د ما باندې خورې کا زه د خواته یم قربان ګټې ته ناست یم او مات مندر کې نیم بوتان زما د لاس دي مات مندر کې نیم بوتان زما د لاس دی روغ جماعت کې د جانان ګټې ته ناست یم سپین دانش ته مې تور داغ په تندي کېښو دا شعر د دې مشاعرې منتظمینو ته ډالۍ سپین دانش ته مې تور داغ په تندي پوهېږي زه هم پرې پوهېږم زه سپین دانش ته مې تور داغ په تندي کېښو ځان ته وایم مسلمان ګټې ته ناست یم یو نظم یم تاسو به خامخا پوهېږئ سر زه چې کله ویس ویم خبر دغه یم دا مزاحیه نظم یم بیا به سنجیده یم صحیح ده که نه ویم صبر یو درې نظمونه په خپله خوښوم واړه یو درې واړه نظمونه په خپله خوښوم بیا ستاسو خوا نوی ویم ستانه زار شمه خالقه ستانه زار شمه خالقه په تخلیق د مخلوق ویاړي خو د احسن تقویم دی بلها بل شان را تخکاری رښتیا بل شان را تخکاری والله بل شان را تخکاری ستانه زار شمه خالقه په تخلیق د مخلوق ویاړي خو د احسن تقویم دی بلها بل شان را تخکاری رښتیا بل شان را تخکاری والله بل شان را تخکاری په وړه خبره د تقویم کرښې ورانیږي دا د نور نه جوړه خاوره دومره ډیر زر رنگ بدل کی چې انسان په دا شکی شي چې د نور معنی نو دا د نور نه جوړه خاوره دومره ډیر زر رنگ بدل کی چې انسان په دا شکی شي چې د نور معنی نو دا د محبت رنځور غلام دی په پخه کاسیره کیږي هر خواهش شو بې حرمته چې په مصر کې نیلام شو من محبت رنځور غلام دی په پخه کاسیره کیږي هر خواهش شو بې حرمته چې په مصر کې نیلام شو د خار خزو ګوتې پرېکړې ستا د شان کوڅې ګوادي خو ښایست د زنداني کو د تهمت داغونه وینځي بادشاهي منتظر د ازموینې نه ختمیږي د خار خزو ګوتې پرېکړې ستا د شان کوڅې ګوادي خو ښایست د زنداني کو د تهمت داغونه وینځي بادشاهي منتظر د ازموینې نه ختمیږي ډوبه خاموشي ده خو شمر او یزید خان دی عجیبه مسلمانی ده ډوبه خاموشي ده خو شمر او یزید خان دی عجیبه مسلمانی ده قاتل هم په خدای مین دی مقتول هم د چا نیازبین دی زه د ذات د حد نه لرې ستا د خیال غېږه کې پروت یم څاڅکې نور را څاڅي ما په لپو کې راټول که مخامخ پکې ته ښکارې ته په ما باندې پوهېږې جو زه تا ته ځان در سپارم یو نظم بل ما وی لمر می په لاسو کې رانیولې او سپوږمۍ می په سلګو تندر نیولې دغه غر می د بیتیغه سورې کړې او د سینه می ساسه رسیرلې ما وی لمر می په لاسو کې رانیولې او سپوږمۍ می په سلګو تندر نیولې دغه غر می د بیتیغه سورې کړې او د سینه می ساسه رسیرلې تا ویل څنګه ما ویل یار اجازه را سره د جادوګری مزه پوهه په منتر یم تاوی او الله صحیح د یار دا خو در سمن ما وی مرګ او ژوند لدا خدا ماده توانایی د غرنا او داس ایست پسې لاړم تاویل چاوي ما ویل پوهه تاویل نمړه چټیات ودا والله کا در سمن ما وی مرګ او ژوند لدا خدا ماده توانایی د غرنا او داس ایست پسې لاړم تاویل چاوي ما ویل پوهه تاویل نمړه چټیات ودا والله کا در سمنم ما وی خګوله صحیح شوه ته دې یخ سوري ته کښېنې د چنار د ونې لاندې د جانان د زلفو تار کې دردانې کتار کسه جادو منتر په کار کا لمر به راوړې په لاسو کې اور به پوري په اوبو کې دغه غر باندې چوپ وکړه نو سپوږمۍ به په سلګو کې
دغه غر باندې چوپ وکړه نو سپوږمۍ به په سلګو کې زه به لاړ شم مدرسې ته د پوهانو جمګټې ته د حکمت د کتابونو د قدرت له آیاتونو به څه پوهه رڼا راوړم د دې پوهې په رڼا کې به د بر اسمان ته ګورم د مخلوق نه تر خالقه به څه لاره را پیدا کم دغه لاره به رڼا کم د تیریو قده به واکم د ژوند شپې به پې سبا کم یو نظم